بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. پهله خو په سټیج چې څومره مشران ناست دي په پندال کې څومره زموږ کشران مشران دي ټولو ته السلام علیکم. او بیا زه د شمع ویلفیر ارګنایزیشن ډیره زیاته شکریا ادا کوم چې دومره یو امپارټنټ ایونټ دی ما ته انویټیشن راکړو موږ په هغې کې شرکت وکړو. اول خو به زه د صدر صاحب هغې یو ډیمانډ وکړو چې دلته موږ سره د سکول کې د ټیچرز کمی دی 15 یا شپږ ټیچرز دلته موږ سره د هغې کمی دی او د هغې د وجې هغه سټوډنټس چې دي هغه سفر کېږي. نو هغې ریلیټډ خو به زه دا ووایم چې یو خو د ګورنمنټ پالیسي دا 2-3 کاله وشو ریکروټمنټ نه دی شوی هغې یو خپل پروسیجر دی او هغه زموږ جورسډکشن کې نه راځي. بهرحال په هغې باندې کار روان دی او انشاءالله هغه پروسس به زر کمپلیټ شي. باقي ټیمپرري بیس باندې به زه ډي فیمیل سره خبره وکړم او نن به ورسره انشاءالله خبره وکړم چې موږ ته کیس راولیږي او ډیلی ویجز باندې دلته ریکروټمنټ وکړي او هغې ته چې سب بجټ الوکیشن دی انشاءالله هغه به ورته زه وکړم او چې نیکسټ ویک ته ټیچر دلته راشي او سټوډنټ ته خپل کار سټارټ کړي انشاءالله. الله الرحمن الرحیم. ټولو درنو میلمنو ته د زړه د کومې ښه راغلاست. نن زمونږ دا غونډه چې ده نو دا د شمع ویلفیر ارګنایزیشن د چترې د لاندې ده. زما دپاره دا ډېر د فخر او ډېر د ویاړ خبره ده چې زه د دې ارګنایزیشن حصه یم. دې نه علاوه سید دلاور شاه صاحب چې کومه خبره وکړه نو هغه تاسو ته دا خبره لږه شان نیمګړې وکړه. شمع ویلفیر ارګنایزیشن چې کوم دی نو بنیادي توګه باندې دا د ولسوالۍ په کچ تنظیم نه دی، دا په ولایتي کچ باندې دی، یعنې په صوبایي کچ باندې دی او د دې د چترۍ لاندې مونږ په مختلفو پروجیکټس باندې کارونه کړي دي. دې نه علاوه چې زه په فوکس باندې خبره وکړم نو په شمع ویلفیر ارګنایزیشن په 3 سیزونو باندې ډېر زیات فوکس کوي. په ایجوکیشن باندې فوکس کوي، په هیلث باندې فوکس کوي او په ډرینکینګ واټر باندې فوکس کوي. نو انشاءالله العزیز مونږ به په دې ټولو سیکټرز باندې کار کوو او ستاسو خدمت وکړو. ډېره مهرباني. بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. صدق الله العظیم. دلته په دې موقع باندې په سټیج د دې پروګرام مشر جناب سید دلاور شاه صاحب، محترم ایڈیشنل ډپټي کمشنر چارسده او چا چې دا تعاون کړی دی د هغې مشر دلته کې موجود دی، موږ ټولو ته سلام ویو او تاسو ټولو ته احترامات او پرزونې پیش کوو. زما خو دلته کې میلمانه یو، دلته کې زموږ د خبرو حق نه جوړیږي، خو چونکې زه به دا خبره کوم چې د مټې سره زما یو ډېر زوړ تړون دی او هغه د 1340 کالو راسې داسې دی چې دلاور شاه حاجي صاحب دا زما د سکول د زمانې ملګری دی او ما باندې ډېر ګران دی او دی چې کله څه خبرې نو ما سره مشوره خبره رابطه چې څه قسمه خبرې نو هغه موږ سره کوي او د سکول د زمانې دا ملګرتیا داسې وي چې دا ډېره خوږه وي او دی وخت کې د هغه رول چې دی د 13-20 سال نه هغه په حیثیت د یو منټر، د یو استاد، د یو خدمت کوونکي، د معاشرې ادرونکي، د ملک سره مینه ورکوونکي د هغه تنظیم د شمع ویلفیر مشري کوي. مونږ د ده په مشرۍ باندې فخر کوو او مټه مغول خیل چې دی د دې حیثیت دا زمونږ په دې تحصیل شب قدر کې د یو لیډینګ رول په رنګ دی. الله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو ټولو ته مبارکباد در کوم او دلته چې څومره میلمانه راغلي دي، ای ډي سی صاحب ناست دی، باقي ډایرکټر صاحب ناست دی، دوی ته هم هرکلی هم ورته وایم او ډېر خوشحاله یم چې کم از کم دوی د کمیونټي په یو ډیولپمنټ کې خپله حصه اچوي او اویلیبل دي درته. مسلم چیریټي یو کې یو اداره ده، په یو کې کې زمونږ هیډ کوارټر دی او تقریبا د دنیا په 18 ملکونو کې کار کوو.
هغه کې پاکستان چې دی د ټولو نه زیات بجټ چې دی هغه پاکستان ته ملاویږي ځکه چې زمونږ چیرمین او زمونږ ارګنایزیشن چې څومره فاونډرز دي ټول پاکستانیان دي